دی ماشومانو اختر کې په پیسو د لوبو ټوپکې اخیستې دي. دا ټوپکې چینه جوړې دي. ځینې بیا د چینه انجینرانو په مرسته د پنجاب لاهور ښار کې په کارخانو کې جوړېږي. د چینه جوړ د لوبو دې ټوپکو راتلو سره د صوبت خان روزګار ودرېدلی دی. د شپې تر ناوخته په نابینا سترګو د دوو بچو سره د پېښور ریلوی سټېشن مخې ته ناست دي. خو د لاسو جوړ د لوبو د شیانو خرڅ یې د نشت برابر دی. مخکې خرڅ ښه و جي، دوله دیاله زرو روبو به هم خرڅولو، خو اوس دا چینه مارکیټ سودا چې راغلې ده زمونږ سودا اوس نه خرڅېږي. دا تمانچې، دا ټوپکې، تمانچې په دغه شیزونو سره کینونی چې راغلي دي زمونږ به سودا خراب کینونه نه اړي. سوداګر وایي د لوبو وسلې نیغ په نیغه د چینه نه راوړل د تیرو څو کالو راهیسې بند شوي دي. خو اوس دا چینه ټوپکې د ایران د لارې پاکستان ته قاچاق کیږي. دوی وایي د 50% نه زیاتې دا ټوپکې اوس د چینایي انجینرانو په مرسته په لاهور کې جوړېږي. منظور خان هم د پېښور پیپل منډۍ ته خپل زوی لپاره د ټوپک اخیستوله راغلی دی. وایي دوی به پخوا په اخترو کې د لرګو او د خټو جوړ سیزونه اخیستل. منظور خان وایي پوهیږي چې دې سره یې د زوی د وسلې سره مینه سیوا کیږي، خو په دوکانونو کې هرې خوا ته دا ټوپکې پرتې دي او د زوی غوښتنو مجبوره کړې چې دا ورته واخلي. خراب کیدونه را لګلې او خشینه را لګلې چې ماشوم بغیر باندې مشغولې ده لپی او ضرر پکې نه وي، تکلیف پکې نه وي. د خیبر پښتونخوا حکومت د لوبو د ټوپکو په خرڅ بندیز لګولې او ځینې دوکانداران یې جرمانه کړي هم دي. خو بیا هم زیاتره دوکانونه پرانیستي او د دې خرڅ کوي. شمس القمر دوکاندار دی او وایي د نورو لوبو سیزونو ته ځای د ټوپکو خرڅ ډېر کېږي، خو وایي که د چینه او لاهور نه د دې راوړل بند شي نو په دوکان کې به نورې سوداګانې خرڅوي. یاره بیا مطلب دا موږ مشغول ته خپل لګو کنه، یو کیلو نه ملو نه وغیرہ وغیرہ د سیټه می لګو بګړي نکري دي د منده منده سودا لګو. د چینا جول د لوبو ټوپکو د خرڅ ته دو کورنی د لاسو جول د لوبو سیزونو خرڅ کم کړي دي، چې د صوبت خان چند مزدور کارو جنور سره ګران شوی دي. اوس ما د پینوش په کوڅو کار نه کړي ساره راسي او زه د ما یو بجه دو بجه دلته نه سم. چینه جوړ د لوبو ټوپکو که یو خوا په ځي توګه جوړ د لوبو سیزونو د خرڅ روزګار اغېزمن کړی، نو بل خوا دا د ماشومانو په ذهنونو هم منفي اغېز پرې باسي او دې سره د لوبو دپاره د لاسو جوړ سیزونو هنر هم له منځه ځي. ارشد مومن، وایس آف امریکا، بیوا، پېښور.